जी स्टूडेंट्स बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नए टॉपिक जमा सर दे द SNP ब्लॉक पर सीरीज़ के इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सही दी ट्रेंड बचिकाओ पर थर्ड पीरियड के वर सरवायु सेकंड पीरियड होम सही दा और ग्रुप वाला डिस्क्रिप्शन चिकम दे ग्रुप 1 वाला दगा शांति ग्रुप 2A वाला और 4A वाला दा बदागो पर रिस्पेक्टिव ग्रुप्स के वायु दा बदी लेक्चर की मंग न वायु सिर्फ थर्ड पीरियड और सेकंड पीरियड चिदे डिस्कशन बदी मांदी को सही दा और डिफिनीशन तास वो लिखाई डिफिनीशन वाई द एबिलिटी ऑफ अ सब्सटेंस टू अलाउ द पैसेज ऑफ इलेक्ट्रिक करंट थ्रू इट मतलब परस के सब्सटेंस थे सही दा अदन हम करंट पास को आए अदन करंट पास की कन पास की दे करंट पास को अलाउ कई कन अलाउ कई दगे तम सो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी कपास कई नमंग बहुत सो जुदा सब्सटेंस समझ से कंडक्टर दे और कना पास कई निबिया बोर तमंग सो जुदा इंसुलेटर दे सही दा कपास कोई इलेक्ट्रिक करंट दजानना निबिया बोर तमंग जुदा सब्सटेंस कंडक्टर दे कन्ने ही पास को मंग बोर तो सो जुदा इंसुलेटर दे खास सेकंड डिफिनीशन ता सूली थई रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी सही दा कंडक्टिविटी दा नु जमस सर द रेजिस्टिविटी कम रेसिप्रोकल चिशी अब जमस चिशी कंडक्टिविटी रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी इज कॉल्ड कंडक्टिविटी यूनिटी वाली कई यूनिटी पे जमस सर शी यूनिटी पे जमस सर शी म्यू पर मीटर सही दा दल अंदर कोलेशी या कदल पदी पंप किधर की सीमन पर मीटर सीमन पर मीटर या दर कोलेशी पर ओहम जगह रेजिस्टेंट यूनिट सर ओहम दब जमसी पर ओहम जगह दागे रेसिप्रोकल है सही ना दा जम सर यूनिट शो दे दब याद साथ है MCQs के लिए तो पूछता है कॉलेज सही ना खबल द सीमन पर मीटर ने दा तबदी पम किम लिखले शी पर ओहम पर मीटर अब बहुत सारे याद साथ है वॉज द टॉपिक नंबर कई फैक्टर्स इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी पर कम कंपैक्टर्स बांधी डिपेंड कई टूल ना लेवर जोली कम नंबर ऑफ delocalized electrons per atom सही था क्या डिस्कस का हुआ सही था या बदलते हुआ एग्जाम चिसुम रहम नंबर ऑफ delocalized इलेक्ट्रॉन पर एटम सेवाई जमन सर बसाई इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बा सेवाई नो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी बा डायरेक्टली रिलेटेड से था नंबर ऑफ delocalized इलेक्ट्रॉन था नंबर ऑफ delocalized electrons दवा शांति द्वेन फैक्टर वाली कई साइज ऑफ एटम गोरा द साइज ऑफ द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी हम जमन सर डायरेक्ट रिलेशन नजिया का संगा दिस सर जिसे कवा परच का साइज जमन सर सेवाई सही ना सही दा साइज जमन सर सेवा दे विजिबल ना दे सही दा थोड़ा ऊपर बनाना पड़ेगा हमें इसको सही है यहाँ पर बनाते हैं साइज वाला फैक्टर डिस्कस करते हैं देखिए स्टूडेंट्स दा जमन सर दे घट साइज वाला एटम नुदा न्यूक्लियस थे हदी न्यूक्लियस होल पर जमन सरा पदी वैलेंस इलेक्ट्रॉन मान सही कम बई जिकम इन द वैलेंस इलेक्ट्रॉन में जमा सर ऑलमोस्ट सही फ्री ऑलमोस्ट फ्री बई नीचे फ्री बई द फ्री इलेक्ट्रॉन जमा सर रिस्पांसिबली द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी द पारा ये जो सुमर साइज सेवा की गई स्टूडेंट्स जितना साइज बढ़ेगा उतना ही इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी इंक्रीज करेगा द्रेम फैक्टर तासोली कई टेम्परेचर थर्ड नंबर फैक्टर बजमसर शी टेम्परेचर और टेम्परेचर पर बारह की याद साथ ही द मेटल पर केस के दी जमसर डिफरेंट केस राजी
د میټل په کیس کې صحیح ده او د میټلایټ په کیس کې جدا کیس تر دې راځي هغه څنګه سر جی هغه دسی سر جی که په میټل په کیس کې موږ ټمپریچر سیوا کوو نو الکتریکل کنډکټیویټي زموږ څه کېږي ډیکریز کېږي د میټلایټ په کیس کې که ټمپریچر زو سیوا کوم الکتریکل کنډکټیویټي ویلیو څه کېږي هغه ورسره سیوا کېږي دا ولې سر جی دا ځکه ګورئ فرض که دا زموږ سره د میټل یو فیس دی دا پکې میټل آینز دي صحیح ده او دا زموږ سره څه دي پری الکترونز فرض که دې ته ما ولټیج لګولی پازیټیو ټرمینل دلته او نیګیټیو ټرمینل دلته دا الکترون به څه کوي زموږ سره دې طرف ته به مومنټ کوي کرنټ به زموږ سره دې طرف ته فلو کېږي خو چې څومره ټمپریچر سیوا کم هیټ به لور کم ټمپریچر ولا سیوا کم نو د دې میټل ایټمز وایبریشن به زموږ سره سیوا شي د دوی وایبریشن به څه شي هغه به سیوا شي نو چې هغه سیوا شي دا د زموږ سره بار زر داسې وایبریټ کېږي نو الکترون فلو ته به زموږ سره ریزسټنس پرووایډ شي که نه الکترون فلو ته به یا کرنټ ته به ریزسټنس پرووایډ شي که نه دغه ریزسټنس د وجې نه چې ټمپریچر سیوا کوي وایبریشن اف ایټم سیوا کېږي د هغې نه ریزسټنس سیوا کېږي چې ریزسټنس سیوا کېږي نو الکتریکل کنډکټیویټي ورسره څه کېږي ډیکریز کېږي صحیح شو ښه د میټلایټ دا کیس چې دی چې کله د بینډ ګیپس ایکسپلین کوم د هغې نه بعد پرته هغه ریزن در کوم چې د میټلایټ په کیس کې د ټمپریچر انکریز کېدو سره الکتریکل کنډکټیویټي ولې انکریز کېږي अब एक साथ बात हो गई सही ना सलोरम नंबर जमन सर दे बैंड गैप द बैंड गैप और इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी द खपल पमंस के इनवर्स रिलेशन है چې बैंड गैप څومره سیوای دومره به इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी صحیح کم وي बैंड गैप په خیر چې کله موږ کیمیکل بانډینګ چپټر وې پای کې میټالیک بانډ ایکسپلین کوو د ټولې قسمې مې چې دیال ترازی او دلته ټاپک سره ټچ شو دی نو معمولی غونډه کې ټچ کول دلته ورکو ځان به کوو صحیح ده فرض که زما سره میګنیشیم اټمز دي ان میګنیشیم اټمز دي نو چې کله دا راوځي کېږي زموږ سره به ان مالیکولر آربیټالز جوړوي دا خبره تاسو څومره چې اټمونه راوځي کېږي دومره مالیکولر آربیټال جوړوي که نه دې خبره باندې کلیر وي که نه صحیح ده دلته اوس ډایګرام شکل کې دا ریپرزینټ کوم ګورئ विजिबल है लग वंत की सर्जी वर का नूर चिदे विजिबल है वॉज विजिबल शो यस फर्स्ट कदा जमन सरा मैग्नीशियम इलेक्ट्रॉनिक कन्फिगरेशन से दे वैलेंस शेल 3s2 और 3p0 वैलेंस शेल बॉन्ड के जमन सर इसे चाली वैलेंस शेल वाले इलेक्ट्रॉन नकली करना दस लेट सपोज 3s2 वाले इलेक्ट्रॉन वाखलम और ने मैग्नीशियम एटम ने मतलब बल वसला न दे जैसे वन इलेक्ट्रॉन बजम सर से चलता रहे د لاندینې کم لاین چې دی دا موږ ته ریپرزینټ کوي بانډینګ مالیکولر آربیټال او لپاسینې چې کوم دی انټي بانډینګ مالیکولر آربیټالز په منځ کې چې کوم راځي به زموږ سره صحیح نان بانډینګ والا فرض که دوه میګنیشیم اټمز کمباین شو دوه مالیکولر آربیټال به جوړ کړي دا یو بانډینګ والا صحیح ده یو انټي بانډینګ والا نو په یو میګنیشیم کې دوه الکترون دي په دوه کې به څلور شي د دوه به زموږ سره څه شي پیل بشي دغه شانتي که زموږ سره درې کمباین شي نو درې مالیکولر آربیټالز به جوړ کړي دا ګورئ اوس په دریوانه به زموږ سره څه شي پیل بشي دغه شپږ الکترون به شي دغه شانتي که څلور کمباین شي صحیح ده څلور میګنیشیم اټمز نو څلور مالیکولر آربیټال به جوړ کړي دغه شانتي که پنځه کمباین شي پنځه مالیکولر آربیټالز به جوړ کړي 1 2 3 4 5 صحیح ده یو برو باسه خو که تاسو ګورئ دلته به زموږ سره چې څومره مطلب دا اټمونه کمباین کېږي نو د انرژي ډیفرنس چې دی د مالیکولر آربیټال په منځ کې به زموږ سره کمیږي دا ټول به زموږ سره صحیح فیل کوي دا هم پیل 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 هغه شانتي که شپږ شي نو ګورئ ہوتے ہیں انرژي ډیفرنس 1 2 3 4 5 صحیح ده ما لري ویستو ډایګرام مې لکه کم ویستو کنه 2 3 4 5 6 او که دیس ته موږ راورسو صحیح ده فرض که زموږ سره د نور شو اخره کې چې څومره اټمونه موږ اغستي او هغه اخرني ویلیو ته موږ ورسو نو په اخره کې به دا مالیکولر آربیټال موږ ته په دې شکل کې اپیر شي په اخره کې به دا مالیکولر آربیټال موږ ته په دې شکل کې اپیر شي د دوی په منځ کې به د انرژي ډیفرنس دومره کم شي چې دا موږ ته د ګروپ په شکل کې اپیر شي کومې ته چې موږ بینډ وایو ډیفیوز به یې دا مالیکولر آربیټال به ټول په یو بل منځ ډیفیوز شي د بینډ په شکل کې موږ ته اپیر شي
صحیح د ګروپ په شکل کې با پیر شي ته موږ وایو بینډ. اوس دا کوم بینډ چې دی فیلډ دی دې ته موږ څه وایو ویلنس بینډ. ویلنس بینډ صحیح ده، یا دې ته موږ اس بینډ ومیلی شو ځکه اس سب شیل یا اربایټل پکې انوالو دی اس بینډ. دغه شانتې کله پاس تاسو اوس وګورئ دې پی والا چې دا پی والا کوم اربیټال چې دي زموږ سره میګنیشیم ایټمس دغه ورلیپ کېږي په دې بله پاس زموږ سره یو بینډ جوړېږي. دا به زموږ سره صحیح پی بینډ یا دا زموږ سره ایم ټي دی دې ته موږ کنډکشن بینډ هم وایو. نو اوس ویلنس بینډ ته څه کوي؟ ویلنس بینډ کې الکترون چې دي هغه فری نه دي. کنډکشن بینډ کې خو الکترون نشته صحیح ده، ایم ټي دی. خو ویلنس بینډ والا الکترون چې دي هغه فری نه دي، نیوکلیس ته باونډ دي. خو دا زموږ سره څه دی؟ میګنیشیم میټل. د میټل په کیس کې که تاسو وګورئ کنډکشن بینډ او ویلنس بینډ څه دي؟ ډیفیوز دي، مطلب بینډ ګیپ پکې نشته، انرژي ډیفرنس پکې نشته، باندې په یو بل باندې سره ډیفیوز شو دي. نو په روم ټمپریچر باندې په میټلز کې په روم ټمپریچر باندې هم دا الکترون نه دی ویلنس بینډ والا ته په اسانه باندې زموږ سره کنډکشن بینډ ته ځي او چې کله الکترون کنډکشن بینډ ته لاړ چې هغه هلته زموږ صحیح فري او ریسپانسیبل د سره لپاره and thus responsible for electrical conductivity. کنډکشن بینډ والا الکترون چې دی زموږ سره ریسپانسیبل دی د الکتریکل کنډکټیویټي والا. خو په میټل په کیس کې که تاسو وګورئ نو ویلنس بینډ والا الکترون چې دی په روم ټمپریچر باندې زموږ سره د کنډکشن بینډ ته جمع کولی شي دغه الکترون بیا زموږ سره ریسپانسیبلی د الکتریکل کنډکټیویټي لپاره. خو اوس ګورو دا بینډ ګیپ د انسولیټر او د میټلایټ په کیس کې. نو دا ویلنس بینډ دی او دا کنډکشن بینډ دی. نو د میټلایټ په کیس کې زموږ سره انرژي ډیفرنس چې پکې هغه پکې زموږ سره یې صحیح ده. او د انسولیټر په کیس کې دلته زموږ سره د کنډکشن بینډ او د ویلنس بینډ په منځ کې دا کوم بینډ ګیپ چې دا ډېر زیات سیوای صحیح ده. دا ګیپ ډېر زیات سیوای نو زموږ سره الکترون چې دي د ویلنس بینډ نه کتول ټمپریچر سیوا هم کې خو دلته زموږ سره نشي راتلی. په میټلایټ په کیس کې ما چې تاسو خبره وکړه که نه ټمپریچر سیوا کولو سره د کنډکټیویټي څه کېږي انکریز کېږي. هغه ځکه که په روم ټمپریچر باندې دوی وګورئ نو الکترون زموږ سره په ویلنس بینډ کې دا زموږ سره بیډ کنډکټر دي. په روم ټمپریچر باندې دا بیډ کنډکټر دي، الکتریکل کنډکټیویټي دونه شو کوي. خو که ټمپریچر ول موږ سیوا کړو نو دا الکترون چې دي د ویلنس بینډ زموږ سره څه شي جمپ کی کنډکشن بینډ ته لاړ شي، انرژي ګین کې لاړ شي کنډکشن بینډ ته. او چې کله کنډکشن بینډ ته لاړ شي دغه الکترون بیا زموږ سره ریسپانسیبل دي د الکتریکل کنډکټیویټي لپاره. نو ځکه د ټمپریچر انکریز کېدو سره زموږ سره دوی الکتریکل کنډکټیویټي ویلیو څه دي هغه انکریز کېږي. اوس راځو تھرډ پیریډ ایلیمنټس ته او دا فیکټرز ټول هلته هغې ته اپلای کوو او د هغې ټرینډ ته ایکسپلین کوو. थर्ड पीरियड एलिमेंट्स तक लिखे सोडियम मैग्नीशियम एल्यूमिनियम सिलिकॉन फास्फोरस सल्फर क्लोरीन ऑर्गन دا خو بوس تاسو ته وڅ شي ما دا زموږ سره دي थर्ड पीरियड एलिमेंट्स دی ولې دریو ته وګورئ دا زموږ سره دي میټلز सिलिकॉन ولته خیر موږ میټلایټ کنسیډر کو صحیح ده باقي زموږ سره دي نان میټلز नंबर ऑफ मोबाइल इलेक्ट्रॉन पर मेटल्स की वगैरह डीलोकलाइज पर एटम दे इलेक्ट्रॉन सीता 3 इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कई मैग्नीशियम 2 इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कई सोडियम ये इलेक्ट्रॉन प्रोवाइड कई तो नंबर ऑफ डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन ची सुमर सेवा दुमर बजमसर इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सही सेवा विनर टूल सेवा वर चार्ज द मैग्नीशियम द एल्यूमिनियम बिया मैग्नीशियम बिया सोडियम पदी वसे बिया जमसर सिलिकॉन जगह सेमी कंडक्टर दे पर रूम टेंपरेचर खुदा जमसर बेड कंडक्टर दे को टेंपरेचर सेवा को द कंडक्टिविटी से की इंक्रीज की द बाकी कता सु वर जमसर डिस्क्रीट मॉलिक्यूल्स थी डिस्क्रीट मॉलिक्यूल्स दी फ्री इलेक्ट्रॉन पर गिनिस्ट इन द टूल जमसर से दी बैड कंडक्टर्स नु बिया जमसर सी फास्फोरस न द कंडक्टिविटी बराबर है सल्फर और क्लोरीन बराबर है आर्गन और टूल लिख न जमसर बराबर है 0 दा जमसर शू थर्ड पीरियड एलिमेंट्स और तदुया इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी ऑर्डर भला खबर दे साथी दा कोइनेज मेटल्स ने दी कोइनेज मेटल्स ये पंजाब टेक्स्ट क्लिक ली दा खबर ग्रुप 1B वाले ची कम दी कॉपर सिल्वर और गोल्ड तो दो जमसरा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी वैल्यूज को ऊपर आजम से सरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई दी एक्स्ट्रा दा खबर आ गोल तली कलिम से दा एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी हाई और कबड्डी की भी हम कंपेयर के टूल ने सिल्वर दा ब्या दा कॉपर दा ब्या दा गोल्ड दा उधर तो ये क्वेश्चन को मां यदि आंसर बता सुमाल पा कमेंट सेक्शन की राखई टूल ना कंडक्टिविटी वैल्यू दा दा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सिल्वर सेवा दा वो कम वायर्स की मुझ ज़्यादातर इस्तेमाल होगा ना आधा काफरी वाई यदि आंसर बता सुरा कैसे ना लोग उनके 1-2 लाइन्स की चिमरा की जो बरोबर
ها که څوک د پوزي کې الکتریکل کنډکټیویټي څه د وجنه کې دي د فری الکترونز د وجنه کې دي دا کیس موږ ډیسکس کوو بل فری آینز د وجنه هم کې دي الکترولایټ کیس کې کوو ګورینل ته زموږ سره الکتریکل کنډکټیویټي چې هغه د فری آینز د وجنه ام سی کیوز کې د باندې راتلی صحیح نه الکتریکل کنډکټیویټي از ډو ټو بوث فری الکترونز اینڈ فری آینز ها دا یو کوېسچن دی په دې کې دلته زموږ سره های الکتریکل کنډکټیویټي ویلیوز دي دلته لو دي کوم ورو چې دا زموږ سره صحیح ده سوډیم سیلیکان کلورین تھرډ پیریډ ایلیمنټس دي د سوډیم د ټول نه سیوا ده بیا سیلیکان ده بیا کلورین دا زموږ سره صحیح ده دغه شانتي الومینیم سیوا ده بیا د میګنیشیم سیوا ده فاسفورس کومه دا روم صحیح ده سلفر سیوا ده سیلیکان نه سیلیکان د سلفر نه سیوا دا زموږ سره غلط ده دغه قسم آسان غوډه کوېسچن راتلی چې میکسیمم الکتریکل کنډکټیویټي چا ده په تھرډ پیریډ کې دا زموږ سره الومینیم ده دغه شانتي زیرو د چا ده نو فاسفورس شو سلفر شو کلورین شو ارګان شو د زموږ سره بیډ کنډکټرز ته ویل شي یا انسولېټر د کوېسچن کې ټایپ کول شي یا زیرو کنډکټیویټي ټایپ کول شي دا غیر لپاره به زموږ سره دا ایلیمنټ سلیکټ کړئ که په الومینیم کې او په میګنیشیم کې او په سوډیم کې د اډر ته پوښتنه د الومینیم د ټول سیوا بیا د میګنیشیم سیوا بیا د سوډیم سیوا ده صحیح ده دغه شانتي آسان کوېسچن یې نه کولی شي اوس راځو سیکنډ پیریډ ته نو بس دا ټاپک چې دی راوند اپ کوو سیکنډ پیریډ کې ایلیمنټ زموږ سره دي لیتیم بیریلیم بوران کاربن نایټروجن اکسیجن کلورین نیان دې ته کو ګورې دا څلور وانه دا زموږ سره ډسکریټ مالیکولر پامپ کې ایگزیسټ کیږي صحیح ده نو زموږ سره د دوه الکتریکل کنډکټیویټي ویلیو سره هغه زیرو دي لیتیم بیریلیم میټلز دي د زموږ سره دوه الکترون پرووایډ کوي الکترون سي ته د زموږ سره څه کوي یو الکترون پرووایډ کوي نو د بیریلیم زموږ سره الکتریکل کنډکټیویټي سیوای څه نه د لیتیم نه ها بوران چې کوم دی دا زموږ سره میټالایټ دی دغه شانتي سیلیکان هغه کیس دی نو زموږ سره اډر به څه شي د ټول نه به سیوا د بیریلیم شي بیا به د لیتیم شي بیا بوران شي بس کاربن چې دی د زموږ سره ډایمنډ پامپ کې ایگزیسټ کیږي او ګریفایټ پامپ کې ایگزیسټ کیږي ډایمنډ پامپ کې د زموږ سره انسولیټر دی او په ګریفایټ پامپ کې څه دی کنډکټر دی نو دلته بس بیا موږ کاربن نه وایو کاربن ګریفایټ پامپ صحیح ده ګریفایټ او بیا د باقي نور چې دی ټول زموږ سره څه دي د N2 कार्बन का पर डायमंड पाम क्या ली देवम ब्या जमा सर्दी चाली जीरो इज इक्वल टू नाइट्रोजन वाला इज इक्वल टू ऑक्सीजन वाला इज इक्वल टू क्लोरीन वाला इज इक्वल टू नियान वाला इज इक्वल टू जीरो वाला पर डायमंड पाम क्या ग्रेफाइट पाम क्या लिया जमा सर द नाइट्रोजन न बेसिस सेवा बेसिस हम नाइट्रोजन ब्या जमा सर जीरो द ऑक्सीजन ब जीरो द क्लोरीन ब जीरो द नियान ब जीरो ब्या जमा सर सेकंड पीरियड ऑर्डर दे आगा तपशन तेराश जिस दिन जमा सर नन्हे लेक्चर द इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी को बारे की कब्याम तास तब की सब प्रॉब्लम ही सही था कमेंट सेक्शन के पल क्वेश्चन दे टाइप कोई या व्हाट्सएप ग्रुप की मेंशन कोई क्वेश्चन इंशाल्लाह पाई बानी हम सकूँ तो रिप्लाई दे थैंक यू सो मच।